پولیس من د ایسچو سه په حق کې راوتیو زکا چې دلته به یو کمزور ټایپ صاحب ورته وي ماشه د شراب په نشه کې او برا پاسی زمون مشران به کنزی او بیا زمون پختانه مون دومره کما کړیو چې دا هغه سره بیا مون غور دی کو هغه مظلوم کو هغه مظلوم نه دی هغه بدماش دی هغه خدا زمون لاس ته زمون د مشران لاس راغسته او په خپل گریوان کې په زور اچول دي ځان ته چې تر پاسی او ته بیا د شرابو په نشه کې زمون مشران قابل قدر چې هغې دې وطن لپاره څومره قربانیانې ورکړي دي په لکونو شهیدان زموږ دلته کې پیدا شو د دې دهشتګرد دی په وجه او ته به بیا راپاسې په نشه کې او زما میډیا والا ډېر زیات خفګان دی چې هغې دا خبره دومره اوږده کړه ده هغې یو طرفه خبره کوي دا نه وایي چې یاره دا پولیس هم د دې ملک خلک دي پښتانه دي د دې خور مور ولې دا خلک دا د کنځلې ده خو صرف دا وایي چې یاره دا مظلوم دی او دا داسې دی او ده سره زیاتی شوې دی نو موږ د وروره چې څنګه دا خلک راوتي د هغه ملګرتیا کوي داسې موږ ایسچو او زموږ په کې د مرګ خطرې قسم په خدای ګوتې نه رستو شو هره خبره کې ورسره ولاړ یو زموږ مشر دی موږ هم د ده اولاد یو موږ هم د دې وطن پیداوار یو چې دا د دې ملک دپاره دومره قربانۍ نه دي ورکولی شي ولې په موږ پښتنو باندې څه چل دی چې بیا یو داسې سړی راپاسي چې د شرابو په نشه کې او هغه زموږ مشران او کشران کنځي هغه سره موږ ولاړ یو بیا هم دی ما موږ تاسو سره